السلام علیکم ګرانو مینوالو، امید لرم چې روغ جوړ به وئ او د ژوند په مزو کې به ملګرو نوې ویډیو کې درته هرکلی وایم. عزتمندو، ډېر افسوسناکه دردناکه واقعه درته شریکوم. په سوات کې یو موټر اکسیډنټ وکړو چې په هغې کې 3 کسان ډېر زیات زخمي شوي دي. په هغه 3 کسانو کې د یوه حالت ډېر زیات تشویشناک دی. د اکسیډنټ نه بعد هغوی بیا سیدو هسپتال ته وړل او آیا اوس د ده حالات څنګه دی او د دوی تعلق ته کوم ځای سره مکمل معلومات در سره په دې ویډیو کې شریکوم. زموږ ویډیو در سره پوره وګورئ چې مکمل معلومات ترې حاصل کړئ. ملګرو، ویډیو کتو نه مخکې که تاسو زموږ په چینل نه وئ نو زموږ چینل در سره ضرور سبسکرایب چې زموږ کومه نوې ویډیو راځي چې هغه تاسو ته زر تر زره دررسي او تازه معلومات نه زر تر زره خبرېږي. او دې سره سره د ټلۍ نشان هم ووایئ چې تاسو د تازه معلومات نه زر تر زره خبرېږي. ملګرو عزتناکو، تاسو ته چې څنګه پته ده چې په سوات کې اکسیډنټ وشو، په هغې کې 3 کسان ډېر زیات وژوبل شو. په هغه 3 کسانو کې د یوه حالت ډېر زیات تشویشناک دی او د ده عمر هم ډېر زیات دی. نو د دې په وجه باندې هغه سیدو هسپتال سوات ته راوړل او د دوی خلکو شناخت هم یا پرې نه ده شوی. خپله هسپتال کې ورسره دي خو د دوی دا شناخت نه ده شوی چې آیا د دوی تعلق د کوم ځای سره دی او دوی څه کار کوي. ملګرو، هغه سړی هسپتال کې د نور 2 کسانو ته یې پټي وکړه او د هغې نه بعد یې هغوی ته علاج وکړل او هغې بیا خبرې شو هغه کې چې زموږ د دیر سره تعلق دی او موږ پېښور ته راغلي وو. د پېښور نه واپس ورته تلو چې د هغې کې بیا موږ ګاډي والا بریک فیل شو. د هغې د وجې بیا موږ یوه ځای ته پرېوتل او د موږ خو دواړه ښه یو، خو دا ډریور چې کوم دی دا حالات ډېر زیات خراب دي او دا ظاهره کړي دی چې موږ په سورلو کې یعنې په سپیشل کې لاړو او موږ دا ګاډی سپیشل کړی او دا ډریور والا ګاډی دی او ډریور د حالات ډېر زیات خراب دي. ملګرو، د دعا ورته کوئ چې الله پاک صحت ورکړي. ملګرو، نورو ویډیوګانو دپاره چینل ضرور سبسکرایب کړئ. والسلام. چې موږ کې کوم افات یا واقعه کېږي چې هغه تاسو سره زر تر زره شریک کوو. والسلام.